په خوست کې د سې دفتر ته نږدې ځانمرګي برید د افغان ځواکونو ترمنځ د بهرنیو وګړو په شتون نیوکې په ټاکنو کې د بشري حقونو د سرغړوونکو له شتون سره مخالفتونه د مصر د نوي اساسي قانون د لاسوند منل کېدل او د بیا رغونې لپاره افغانستان ته د روسیې بیرته ستنېدل اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی په خوست ولایت کې د یوه ځانمرګي برید له امله درې تنه ووژل شول او دوه نور ټپیان شول د خوست امنیه قمندانۍ وایي دغه پیښه نن سهار د امریکا د استخباراتي سازمان د څانګې دروازې مخې ته هغه مهال وشوه چې برید کوونکي په موټر کې چاودېدونکي توکي د امنیتي ځواکونو لخوا د موټر د پلټلو پر مهال وچاودول چې له امله یو پولیس او دوه ملکي وګړي ووژل شول او د اوو ملکي وګړو په ګډون دوه پولیس ټپیان شول په خوست ولایت کې د امریکا د استخباراتي سازمان یا سی آی پر نمائندګۍ د چهارشنبه په سهار ځانمرګي برید وشو. د خوست امنیتي چارواکي وایي یو ځانمرګي برید کوونکي په موټر کې ځای پر ځای شوي چاودېدونکي توکي د دې مرکز په ختیځه دروازه کې وچول چې له امله یو پولیس او دوه ملکي کسان مړه او دوه پولیس او ملکي کسان هم ټپیان شول. که څه هم امنیتي ځواکونه د دې پیښې په اړه د څېړنو د پیلولو خبر ورکوي خو طالبانو د دې پیښې مسؤلیت پر غاړه اخیستی. د پاریس په غونډه کې د طالبانو استازو په یو ډول طالبانو ته د افغانستان د حکومت د تسلیمېدو غوښتنه کړې ده. د ولسي جرګې یو شمېر غړي د دې مطلب په څرګندولو سره وایي چې طالبانو په دې غونډه کې د دې ډلې د مقرراتو په منلو او د دواړو حکومتونو په کچه د خبرو اترو غوښتنه کړې ده. بلخوا د سولې عالي شورا وایي د سولې په خبرو اترو کې به د یولسو کلونو لاسته راوړنې او د خلکو غوښتنې له پامه ونه غورځول شي. په هیواد کې د ترهګرۍ په وړاندې له لس کلنې جګړې وروسته داسې ښکاري د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره سیاسي فعالیتونه پراخ شوي دي. د پاریس غونډه هم په افغانستان کې د سولې د راوستو لپاره هڅه ګڼل کیږي. په دې غونډه کې د طالبانو د سولې د عالي شورا د حکومت د سیاسي مخالفو ګوندونو او د هیواد په کړکیچ کې د ښیلو نورو لوریو ګډون کړی و. خو د دې غونډې له جوړېدو څو ورځې وروسته د هغې د پایلو د ګونګوالي په اړه اندېښنې زیاتې شوې دي. ویل شوي د پاریس په غونډه کې د طالبانو استازو ټینګار کړی دوی د طالبانو ډلې په استازیتوب نه بلکې د افغانستان د اسلامي امارت په استازیتوب په دغه غونډه کې ګډون وکړ. ای منطق یعنی ای کې باید حکومت موجود و جامعه بین المللی تسلیم مطلق طالب شوه و مجددا امارت اسلامی طالب ها با اندک اصلاحات و تغییرات بر سر کار بیایه و این منطق منطق مذاکره نیست، منطق تمامیت خواهی است، منطق تسلیم پذیری است و به هیچ وجه با روحیه صلح خواهی نمی سازه. لابلی خو ویل کیږي د پاریس په غونډه کې طالب استازو د افغانستان په اساسي قانون کې د بدلون غوښتنه نه ده کړې. د دې ډلې استازو ویلي ښایي د طالبانو ډله په خپل قانون کې د بشري حقونو او داسې نور اندښکارندو په اړه ځای پیدا کړي. اونا گفتن که قانون اساسی افغانستان قانون استبدادی هست، ما ایره نمیپذیریم و قطعا در این قانون موارد خود ما داریم که اصلا قانون اساسی درست میکنیم. یک مورد با اونا سرصدا و پیشنهادهایی داشتن که کاملا در روند مذاکره و مصالحه قطعا یک در حقیقت یک موانع ایجاد کردن. در جنگ په حالت کې یا په عجولانه شکل باندې یا د یو جبهې په غوښتنه باندې تغییرات ممکن نه دي. او که کله امن ریشی، سوله ریشی، سیاسی مبارزی شروع شی او بیا یو حکومت غواړي چې د مصالحو په خاطر باندې په قانون اساسي کې تعدیل ریشی، هغه خپل میکانیزم مطابق په قانون اساسي کې تغییر راست.
لدی مخکې طالبانو د ویلامی په خبرولو سره ویلي مولوی شابدین دلاور او ډاکټر محمد نعیم د دې ډلې په استازیتوب په نوموړې غونډه کې ګډون کړی و. د سې شنبې په ورځ د بهرنیو چارو وزیر هم دننه په هیواد کې د سولې د غونډې په جوړېدو ټینګار وکړ او ویې ویل تر اوسه روښانه نه ده چې دوه طالب ګډون کوونکي د طالبانو له کومې ډلې استازیتوب کاوه. په دې ورځو کې هر ګام چې په هیواد کې د سولې د ټینګښت لپاره اخیستل کیږي د افغانانو په زړونو کې نوې هیلې راټوکیږي، خو د تیرو یولسو کلونو د بریاوو د لاسه وتلو په اړه اندېښنې هم موجودې دي. داسې بریاوې چې اساسي قانون، بشري حقونه او دغه راز نورې ښکارندې تر ټولو مهمې دي. د کابل په امنیه قمندانۍ کې د یوې ښځینه پولیس لخوا پر یو امریکایي سلاحکار برید یو ځل بیا پر امنیتي ادارو د خلکو نیوکې زیاتې کړې دي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي دغه برید د استخباراتي ادارو د کمزورۍ له امله ګڼي او د کورنۍ چارو وزارت د ایراني ښځې په نه پېژندلو کې په بې پروایۍ تورنوي. د خلکو دغه استازي وایي دا شان کسان باید په امنیتي ارګانونو کې ونه ګمارل شي. د کورنۍ چارو په وزارت کې د یوې ایراني فعالیت ډېر کسان حیران کړي دي او د دې میرمنې په پیژندلو کې د امنیتي ادارو پر ناتوانۍ نیوکه کوي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي هم د هیواد په پولیسو کې د دغې ښځې فعالیت د پوښتنې وړ ګڼي. د قدم اول ضعف ارګانای ثبت اول نفوسه که برای ازی تذکره دادن و د قدم دوم ضعف نهادهای استخباراتی ده که از استخبارات تو اسناد ازی تیر شده و ای به صفوف پلیس جذب شده. غفلت کرده ده ایجا غفلت کرده، سلنگاری کرده، مسابقه کرده، تحت مراقبت دقیق نداشته، با چرا اصلا برش داده. لبل خواد کورونای چار وزارت ویند وی په دې اړه څېړنې روانې دي. برسی های دامه داره دلایل و چگونگی عوامل هر عامل دیگه که در قبضی باشه بدون شک مورد بررسی قرار میگیره. هنوز کدام ثبوت و شواهد در دست نیست که روابط این خانم با شبکه های تروریستی نشان بده. په روان کال کې د افغان سرتیرو لخوا پر بهرنیو ځواکونو د بریدونو له امله څه د پاسه 50 بهرني پوځیان وژل شوي دي، خو دا لومړی برید و چې د یوې ښځې لخوا ترسره شو او همداراز له دې پیښې وروسته روښانه شوه چې دا میرمن ایرانۍ ده. دغې پیښې له یو بل واقعیت څخه هم پرده پورته کړه، داسې واقعیت چې بهرنۍ وګړي هم د افغاني په نوم د کورنیو چارو په وزارت کې فعالیت درلود. د ولسي جرګې لخوا د کابینې د یولسو وزیرانو د استعضا طرحه کوم ځای ته ورسېده. د ولسي جرګې شاوخوا دوه اونۍ وړاندې پریکړه وکړه چې د کابینې یولس وزیران باید په سلو کې له 50 څخه د پراختیایي بودیجې د لږ لګولو له امله استعضا شي، خو تر اوسه د استعضا ورځ معلومه نه ده. د ولسي جرګې د نن ورځې په غونډه کې یو شمېر استازو د دې پریکړې د پلي کېدو غوښتنه وکړه، خو له څلورو ساعتونو خبرو اترو وروسته کومې پایلې ته ونه رسېدل. د ولسي جرګې د ډېری غړو له څرګندونو داسې ښکاري د کابینې یولس وزیران چې ټاکل شوي وه د دې جرګې لخوا استعضا شي دا کار به ترسره نه شي. د ولسي جرګې د چهارشنبې ورځې په غونډه کې هم د ډېری استازو له څرګندونو داسې ښکارېدل چې د استعضا موضوع هېره شوې ده. بیاین امیر از اجندا بیخی بکشین، 11 وزیر شما استعضا میخواهیم بکنین، 11 وزیر یعنی تالان شاید. اگر شما یک وزیر استعضا کرده تا نیستین درست. بحث قطعیه را از اجندا خارج کنین، بیوده است. هر روز بحث کردن معلوم است فلانی مصرف کرده فلانی نکرده. لابل خو په دې غونډه کې د ولسي جرګې د اداري پلاوي په ګډون ډېری غړو د دغو وزیرانو پر استعضا ټینګار وکړ. سند پیش میکشم که در جریان تشکیل لوی جرگه عنعنوی شما پایسنگ ضعیف گذاشتین و واقعا رأی مردم معامله صورت گرفت و نتوانستین از حیثیت از خانه دفاع بکنین. باز ما سند کتبی اینجا نشان خواهیم داد. بنابراین هر وزیری که زیر 50% آمده رأی عمومی گرفتین به استعضاش برسانین. در موضوع استعضا تغییرم نمیاید و به کمیسونا هم بر نمیگرده. خود وزیرانو د استعضا په اړه له ډېرو توندو څرګندونو وروسته ډېری استازي له غونډې څخه ووتل او د ولسي جرګې غونډه د نصاب د نه بشپړېدو له امله کومې پرېکړې ته ونه رسېده. آن یو شمېر استازو چې په غونډه کې ګډون درلود د نورو غړو خبرو ته یې پام نه کاوه. لوسونه په قضاوتو کې هغه وخت کې اکثرا وکیل صاحبان ځانونه شاته باسي او مجلس پرېږدي او په اخره کې په پایله کې څلور یا 15 نفر نه ډېره په مجلس کې نه پاتې کیږي. د ولسي جرګې د تېرې پریکړې له مخې ټاکل شوی د ملي دفاع، کورنیو چارو، له نشه یي توکو سره د مبارزې، د لوړو زده کړو، پوهنې، اقتصاد، قانونو، اوبو او برېښنا، سوداګرۍ، ښار جوړولو او اطلاعات او کلتور وزیران استعضا شي.
د مدني ټولنې فعالین د افغانستان په ولسمشیزو ټاکنو کې د بشري حقونو د سرغړونکو د کاندیدیدو د مخنیوي غوښتنه کوي. دوی وایي د داشان کسانو د کاندیدیدو د مخنیوي لپاره باید یوه تګلاره جوړه شي. دغه فعالین ټینګار کوي چې د ولسمشرۍ د کاندیدانو له مرستیالانو څخه یوه باید ښځه وي. د مدني ټولنې ادارو د رڼو او عادلانه ټاکنو پر ارزښت په ټینګار سره د هغې مسودې په اړه چې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او عدلیې وزارت لخوا وړاندې شوي وه خپل نظریات او وړاندیزونه بیان کړل. که څه هم دغو ادارو بېلابېل وړاندیزونه بیان کړي، خو ټینګار کوي له بشري حقونو سرغړونکي باید د ټاکنو په بهیر کې ګډون ونه کړي. نگرانی ما همی است که نباید این بار ناقضین حقوق بشر و افرادی که در شورش ها و حملات توریستی دست دارند و از طرف دیگه هم سلاح‌های غیر قانونی را حمل میکنند و دارای گروه های مسلح هستند، نباید اینا در پروسه های انتخابات نقش پیدا بکنند و میکانیزم وجود داشته باشد تا اینا نتانند در انتخابات سهیم بشند. لابل خود اغا فعالین له حکومت څخه غواړي چې په راتلونکو ولسمشریز و ټاکنو کې د ښځو رول پیاوړی شي. ما میخواهیم در انتخابات آینده ریاست جمهوری از جمله معاونین، از جمله دو معاون ریاست جمهوری یک معاونش باید زن باشد. این اگر مثلا کاندید مرد می باشد و یا کاندید زن، یکی از معاونینش باید یک زن باشد. د مدني ټولنې ادارې د ټاکنیزو شکایتونو په کمیسیون کې د دوو بهرانیانو شتون په هیواد کې د انتخاباتو په روڼتیا کې اغېزمن ګڼي. دغه ادارې وایي په ټاکنو کې ځنډ باید د هیواد د صلاحیت لرونکو ادارو لخوا د یوه ګډ کمیسیون له جوړېدو وروسته رامنځته شي. بلخوا د امریکا متحده ایالاتونو ولسمشر باراک اوباما په دې هیواد کې له امریکایي سرتیرو سره په لیدنه کې په افغانستان کې د یادو سرتیرو هڅې لویه لاسته راوړنه وګڼله. اوباما د نوي سوي کال په درشل کې له امریکایي سرتیرو سره ولیدل. ویل کیږي چې په راتلونکي کال کې به له افغانستانه د امریکایي سرتیرو د کمیدو پروګرام هم اعلان شي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما د دغه هیواد په هاوي ایالات کې له امریکایي پوځیانو سره په نوې کتنه کې د خپل هیواد د ځواکونو د هڅو ستاینه وکړه. په روښانه توګه تر اوسه هم په جګړه کې یو. تر اوسه هم زموږ پوځیان له هیواده بهر یعنی افغانستان کې هره ورځ خپل ځانونه قربانوي. ستاسو یو شمېر دوستان او خپلوان هم په دغو پوځیانو کې شامل دي. له تاسو څخه ځینو کسانو هم په دې ځای کې دنده ترسره کړې. له دې امله موږ پوهیږو چې دا اسانه نه دي، خو موږ له تاسو غواړو چې پوه سئ تاسو ټولنه او هیواد ستاسو تر څنګ دي او ټول دا درک کوو چې بې له شکه که ستاسو په خلاده خدمتونه نه وای موږ به اوس په دې دریځ کې نه وای. ویل کیږي په اوسني وخت کې امریکا په افغانستان کې کابو شپږ شپېته زره پوځیان لري او ټاکل سوی د ولسمشر باراک اوباما د راتلونکي میلادي کال په پیل کې له افغانستان څخه د امریکایي پوځیانو د کمښت پروګرام اعلان کړي. دا زموږ کورني خبرونه. له لږ ځنډ وروسته به بهرني خبرونه وړاندې شي. بیا هم ښه راغلاست. دا هم څو بهرني خبرونه. د خلیج د همکارۍ شورا د دې شورا په کارونو کې د ایران د مداخلې د پای ته رسېدو غوښتنه کوي. د خلیج د همکارۍ شورا شپږ غړي هیوادونه د دې هیوادونو په سیاسي چارو کې د ایران پر مداخلې سخته نیوکه کوي او د دې لاسوهنو د ډېر ژر بندېدو غوښتنه کوي. بلخوا د اسرائیلو لومړی وزیر د ایران اټومي پروګرام د منځني ختیځ د سولې او ثبات لپاره لوی ګواښ ګڼي. بحرین، کویت، عمان، قطر، سعودي عربستان او متحده عربي امارات او د خلیج شورا د همکاري غړي هیوادونه په دغه ستر عربي برخه کې د ایران لاسوهنه د سیمې امنیت لپاره ستر ګواښ بولي. دغو هیوادونو د خلیج شورا د همکاري په کلنۍ غونډه کې هوکړه وکړه چې په دغو هیوادونو کې د ایران د لاسوهنې بندېدو په موخه باید هڅه وکړي. د ایران له لورې بېلابېل ګواښونه موږ ته متوجه دي، ځکه ایران د خلیج په هیوادونو کې خپلې لاسوهنې ته دوام ورکوي. د ایران اټومي پروګرامونه هم د سیمې لپاره ګواښ دی او هره شیبه امکان لري دغه پروګرام پر سر جګړه رامنځته شي. که څه هم چې د دغه ګواښ کچه لوړه ده، خو موږ له دغو ګواښونو سره مقابله کوو. د ایران حکومت تر اوسه د خلیج د همکارۍ شورا د دغه ادعا په اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي. بلخوا اسرائیل ادعا کوي چې ایران د اټومي بم د جوړولو هڅه کوي او غواړي چې له دغو وسلو د اسرائیلو په ضد کار واخلي. نوموړی د ایران د حکومت هڅې حزب الله او حماس ډلو فعالیتونه د نړۍ د سولې لپاره ګواښ بولي. هند او پاکستان هڅه کوي چې د کرکټ لوبو په کولو سره خپلې سیاسي اړیکې ښې کړي. یو شمیر سیاسي کارپوهان وایي اسلام آباد تل نوې ډهلي سره د اړیکو د ښه کېدو لپاره
د کرکټ له ډیپلوماسي کار اخیستی دی. دوی وایي دغه هڅې هغه مهال پیلیږي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې خراب شي. د پاکستان د کرکټ ملي لوبډله د یو لړ لوبو لپاره هند ته تللې ده چې پرون یې په لومړۍ لوبه کې د هند ملي لوبډلې ته ماته ورکړه.